نن به کم درس وای خو یو نوی شی به ووایو صحیح ده ما خو غوښتل چې هغه د سولر انالیسس ټول وکولې د انټرنیټ ستونزه د نه کیږي هغه بیا ټول کلاود کې کیږي نن غواړو چې هغه وای ډیکل یعنې ته غواړې یو دیوال باندې عکس راوړې یا خپله کوم د تلویزیون ښیښه واوسې غته یې راوړې په یو دیوال مخ باندې عکس راوړل یا کومه تابلوار شی چې وي کولی سي څنګه کولی سي چې راوړې ښه دلته زه مزایمه کوم دلته لاړ شئ نظر ښته صحیح نظر ته چې لاړ شئ دلته دی پلیس ډیکل ښه داسې یو مینیو درته خلاصیږي مخکې له دې چې ته هغه عکس راوړې ته باید دلته چې دی کریئیټ نیو ډیکل ډیکل جوړ کړې ځان لپاره دلته مثلا ورته وایې وال پیپر ورته وایې هر شی چې ته ورته نوم ګدې یو نوم ورته ورکړې صحیح ده اوکې تر اوسه موږ سره عکس نه دی راغلی دلته باید ته لاړ شې سورس براوز هر ځای کې چې عکس دی در سره هماغه به راواخلي ما سره ډیسکټاپ کې ډیسکټاپ ته مې یو څو عکس راوړي مثلا دا عکس راوړي صحیح ده دا اوپن برایټنس دی ریفلیکټیویټي دی دا هر شی ته جوړولی شې موږ دې نه اوس تیریږو اوس ورو ورو مخ ته ځو چې څه کیږي صحیح ده اوکې کله دې چې اوکې که ګوره دلته درته وایي ښه اوس پروپورش دا درې سوه یو نوي پر شپږ سوه لس کې دی ښه زه یو دیوال مخ ته به لاړ شو دا کولی شې چې ریسیټم کې ښه هلته ګورې دیوال باندې هغس ځای په ځای شو دا دا به زه سلیکټ کړم دا پان دا شیډډ شیډډ کې سم نه ښکاري ډنلاین کې م ګوره سم نه ښکاري تا نه ریلیستیک کې سم ښکاري ښه اوس که دا داسې سلیکټ کړې لا پروپورشنز دا که ټیک مارک واوسي بیا ویډو خپله هیټ چې دی یو رقم لویږي یعنې یو په یو تناسب باندې لویږي او که دا تریسته کړې دا بیا ته کولی شې چې عکس داسې هم لوی کړې داسې او کیږي چې لاندې هم کاشکې بیا په خپله خوښه یې ته ونظر کوي یې خو دومره نه خرابیږي عکس خو که ته یې لاک هم کړې بیا په یو اندازه باندې څومره چې ویټ دی هغومره هایټ هم داسې ورسره هغه کیږي خو دومره نه خرابیږي دا عکس که وګورئ ګوره دومره نه دی خراب سوی صحیح ده دا خو تیاره دی دا ځای که نه که دلته اوس ته یو لایټ ولګوې روښانه یې کړې رینډر یې کړې ډېر ښایسته به راسي اوس ګوره ورته ښه چې څه کوي دا څو منزل دی ده دا نه پوهېږم چې اول منزل دی هو اول دی صحیح ښه موږ سیلینګ هم نه وویلی که نه سیلینګ خو مې نه دی ویلی سیلینګ به م همدلته ووایو صحیح ده که سیلینګ ولرې چېرې دلته سیلینګ ته ځې یو اتوماتیکلی دغه څومره دا ځای چې دی دا اوس که زه کلیک وکړم اتومات سیلینګ یې موږ جوړیږي ټول او که نه ته غواړې چې سکیج کې یوازې دغه کوټه کې غواړې بیا راسه سکیج سیلینګ ورته ووایه ښه مثلا زه غواړم د دې ځای نه ونیسه دې ځای پورې سیلینګ راسي او دې ځای نه دې ځای پورې نور خو دا منظمولی سی نور خو دې سره بلد یې که نه که چیرې پراپرټیز یې بدلی اوس دا چې دی کمپاونډ سیلینګ دی شپېته په یو سل او شلو کې ګریډونه یې دي ښه
ته غواړې شپېته په شپېته کې ګریډ کې کولی شي شپېته شپېته ګریډ کې، او که ته غواړې چې جیپسم وال بورډ ان میټل سټډ، جیپسم بورډ تختې دي په میټل سټډ باندې، باز د عظیم میشه استفاده کنی. مثلا میخوای سیلنګ تنګچی باشه، باز این میر انتخاب کنین. این کلکی نیما دو اشتا دی نمی هیت هایت بودنی آلی هایتی سیلنگی ما اینجا استن 2600 20 سانتی پایان استن، ایره ما 2800 میکنیم که از کلکین بالا بیاین سایز. اوکی اوکی داوین او سیلنگی منگ جور سو دلتا دی گچ سیلنگ دیخا. کتا غاڑی چه دا شپیتو پشپیتو کیو سی بیا شپیتو پشپیتو کیم کوالای سی دا سیلیکٹ کا دلتای بدلاولای سی یو سلو شل پی یو سلو شل کی شپیتو پشپیتو کیار سمرا چه غاڑی زم دا گچ پری گدم سایدا زم یو لائٹ گدم بیال تا رینڈر کهو چه سنگ اخکاری دا سیستم برین اینجا لائٹنگ پیکسچر پا الیکتریکال دا الیکتریکال لائٹ پیکسچر ہے نہیں نہیں سیلنگ لینئر اینا میرا انتخاب میکنیم اینجا یک دو دانا لائٹ ہمیں منیم سائز یک اینجا یک اینا مینجا سائز پکا میں شکی بانی ہر چیز کی میں اینا میکانیکل ایکویپمنٹ آس ای میکانیکل آس خو اگر پکا د میکانیکل د الکتریکل هم شاید پکا پیدا کنی خو د میکانیکل هستن خو اینما د الکتریکل می پالمش کی هستن یعنی پکا کجا هستن الکتریکل الکتریکل هستن خو یکی کجا هستن اور پیدا شد این د الکتریکل هم شاید پیدا شا الکتریکل پاور است پکا پکا د میکانیکل ای اکویپمنټای دیگه است په الکتریکل کیم شته خواه دا خو د ارکیټیکچرل دی الکتریکل دلته وګوره الکتریکل یوه د لایټنګ فکس ودره دې لایټنګ کیم ځینې په سیلنګ هغه چې دی پکا هغه لري هم لایټ لري هم پکا لري ځینې شته ځینې پیملي ن ای هم پکا استن خو ولش شما به د چی ببینی خو د میکانیکل هم میتونی بیاریم خو ولی هم پکا هستن هم بینش لایت هستن بخاطر اینجا سیلنگ لایتینگ هستن خو ما اپگرید میکنیم میبینیم که چرا خانه د میکانیکل بپال اونجا اتمن هستن خو این آمد خیر هستن دیگه ولی میشه که پیدایش کنی اینجا که پیدا کنی باز میشه یک حالی با جایش با ما معلوم نیستن که کجا هستن پکا خو او نام دو فمیلی میکانیکال لایتنگ کمپوننت خود دیگه میکانیکال نیست این ارکیتکچر هستن کلش دهی اکیپمنت باید می بود حالی نیستن وقتی که پیدا کردیم باز میگیم برای تن خو اینا پن هستن کلان پن نشته کرده ما هیچ نمی بینیم خو سیلنگ پن ای می بینیم که می آیا نمی آیا خو سمار خو شاید ما اونجا از میکانیکل ربطیم خو اینجا از میکانیکل ربطیم یا تو باش از چی بریم از اینمی الکتریکل بریم یا میشه خیر است آلی از میکانیکل بریم میکانیکل چیست سیستم نه
Ne nameşe? Bir keçir aname şekilde zinzert biyarım. Hayır, sinem mira kapi mi konim? Ne? İyi de ince pest mi konim? Zinzert çeşe benzert. Lut pemili. Başını hiç kapimeşe. Savran kumeli perde sürüp kanadını bilmez çözmeli bir kadar oldu. Sürüne Ali Ahmet ho. Ali Ahmet meşe ki az komponent meşen ene ho. Her cay ki meymani, alima ince meymanim xo. Ki malum meyşe ya ne meyşe baz da aks mey benim seyiz. Vali bad, eğer ma da ince mey raptim da xodi sistem ya da mekanikal ki ince mey raptim. Okey. Bad mey amad xo. Ali u pi mili mekanikal ya elektrikal neysen u rakam ne meya seyiz. Vali ma ince awurdim, eğer ali da çibirin, da xodi O namı 3D birin, ma da 3D çan bedim, de 3D, ne. O na light ama da ho, pakam. Pakam. Avan manzil, doya manzil, Silenk ne? Bet karasal. Ha, visibility, visibility, grafik. Mi benim kendi as yani. Bakar da diğer yani nasıl başlayalım? Ne yapıyorum ki kucağım Amirim da Ya hiç ne? Ne o da Ne o kadar siling bu da vurdum. Niye de o da Vali ki mesela niye sena? Mesela komponent as paka ince hasta ne? İnce ki bir arayım avurdayım. Bir Tüm de az. levaliyak hastan. Ho ma da levaliyak hastayım. Upset sıfır sıfır hastan. Bir upset mi etim du 2000 ray satsayız en alış station. Ho upset ne da da budem hayır hastan. Batman draft da başı değil. Zer hastan Başladı al. Xabır hayır. Hastan. En aşut sayız. Bu absürt da yada dan başa ki absürt sahibi ten bazmeye şevali hobi asan ki da elektrikal mekanikal bir arın upi mili başa. Sayız. Hoşu da rakam ki bu da ek çizi şut sayız. E neyi paka şut alı bibin marin der mekanim sayız. Kçi rakam udikal malum meşe var. Ha. En ama render mi ekonomiyle? The drop, the medium render kınım size. Yaksa da pinja. İra sun in the artificial megim. Kam light roşan şava am aptab başa size. Cloudum kami başa hayres render barış megim. Bir kemi paz mı kınım video reç ki vakt mı gireseyiz. Yen Ali Ali çi şu render şu agar ziyad tarik malum mi şeho dayı exposure birin adjust exposure birin kemi ruşan tarış kını ena agar digam kemi ruşan Tarış mı kone mi şekil digam dur. Ne. Kami tarik şod. Ziyad roşan o bas xub neyste ne. Ya agar si onim şava ba nazari ma şayet xeyli xub tar malum şava. Ya yira çar bukunin. Bibiniş. Yine çar bir hisseyiz.
حالی اگر این همی اکس اکسپورت میکنی در دسکتاپ سیو میکنی هر جایی که میخوایی اون اکسپورتش کنی در پروژه سیو میکنی سیو کنی یک نام برش بتی مثلا اینتیریر 3D شات نام برش بانی اگر حالی در این براوسر برین اینجا ریندرینگ میان خواه در این ریندر اینکه میره باز کرده میتونه این خیلی خوب اوقدر خوبم نیستن خب بازم اگر زیاد کار کنی سرشان میشه که یک چیزی خیلی خوب جور کنی اونه بیخی صاحب معلوم میشه که چی رقم که ما میخواستیم این همی رقم عکس میتونیم که در روی تلویزیون یا در دیوار یا در دیگه جای بیاد هر جای که میخواست بس دیدم را کنونم امروز بسید